का और कभी बसर पता से खामोश है कि सुम्र शोर कभी बसर पता से खामोश है कि सुम्र शोर कभी बसर सुम्र शोर कभी बसर समान खाने खिलाफ का हर सुख साजिश की उनका सर बना खा रहा और कभी बसर दुश्मन खलक पर कबर की पेचे नहीं बची चर तबरा न पटेगी दस कारी चे दा बसरी ब्याह ता सकी कला कला अब कम से पता से खामोश है सुमर शोर कभी बसर सुमर शोर कभी बसर दादे खोकड़ लाला चे सावा दावा दे पचाओ ना بچاؤ میں کہا کو ضرورا پل رول میں گناہگار گنا آخر یہ خوڑا سنے خبر ہم لوگ زوی دسا ہوئی چہ دغا خلق سو عبدال ندی پی جندلے یرا لالا یو خبر رتاو کم آوا زما خو سل پسل دا یقین دے چہ دا ہر سبا خان بادر ابھی بودا خان کڑی میں اومن اگور لالا سوئے منو جسوئے لشم دا خو منے کنا لالا چہ تمرا ظالم او جابر بل بندہ پا دے خوشا کلو کی نشتا سمرا چہ دا مردار خور دے سڑی خور منگ پا دے کہ سو آئی رولا ہر چا خپل خیال دے خپل فکر دے ویم دا دے کافر دلاسا دے خلکو سر سمرا زور زیادی کی گی دا غین سوک میدی خبر خوشوا سوک دیر غگ نشی کولی السلام علیکم وعلیکم سلام وڑکی خان پخیر علی سنگی خیم ردان اللہ بابا تبی خیر اشتاوی او زتا سرمال کریم وڑکی خان دا خو میں سے خبر حکولا چاکوی نا کے او رشتاوی بیا یاری گی دا سن وڑکی خان زبا دا مطلب نو زاتیم چیزی دی مرگلیم او تو یاریگی ولوکی خان تو پوی نشوی یاریگم ما زمانی کبا زمان دخلینا نخبریگی مونگا سی خبر کولا ولوکی خان پیدان اللہ بابا زو پا هر خبر پویگم آو اما نم خوب مدا غوارم چی تاسو رشته و تا رشته وای او بس وایا تاسو وی دادا ما دا تاسو کوچی اسد د دې کلی نه تاسو ایستو ما نه دی وسته زما کار سوچ ما وسته نو بیا په دې کلی کې بل سوک تاسو شته چې هغه داسې لوی فیصله کولې شي دا د جرګې فیصله و جرګې ایسته و دادا او جرګه کې د دې کلی مشرانو ظاهره ده هم د دې کلي سپین روبي به وو او جرګه به هم په دې کلي کې بلکې هم ستاسو په دې حجره کې شوي ښکاره خبره ده دا د دې کلي د مشرۍ ځای دی دادا دغه جرګه هم ستا وه او فیصله هم ستاسو وه دادا د جرګې د مشرانو په خوله کې چې کومه ژبه وه هغه هم ستاسو په اورېدلې شوې فیصلې ګرځېده ته زما زوی او په ما الزامونه لګې دا الزامونه نه دادا یو ړوند حقیقت دی دا اصل رښتیا دی او رښتیا ډېره موده پټ نشي پاتې کېدی که زر وي او که وروستو خپل مخرونی خامخا کوي ته دې دا خوله بندولی نه شي چې ما پسې دې راس پړ دی ده دادا ما خو هېڅ هم نه دي ویلي دا خو رښتیا دي چې شور اوس ګیر چاپېره خورېږي په دې کې زما څه قصور دی که دغه شور اوس زموږ تر کوره هم راورسېدو ستا دا
دلی ونتو بکل ختمی گلی ونی کرا چیتا دا دنیا پا سرگو کی روخ شی اخ پل کنی تا واپس را شی تا دمر زمانه چی تیر شوا تا کال دوگم که خیری زر تیر شی دی نیتی تا خوزم هم سترگی سپینی شی جون خود چا انتظار نکی کنا دیر بی وفا مرگره دی پدی خوشحاله ما چیز اچا مجبور نکرم او تا سر می وفا وکر زمان خپل صفت ورې دل غواړي نه ما ته د صفتونو څه ضرورت ده راځه چې ډوډۍ در باندې وخورم نه ما مې ورکوټي ګلالي سره خوړلې وه ګلالي ته ګلالي څوک دی که تا ته مې ووي نو ته به خفه شې تا ته خو پته ده که نه چې زه اوس په هېڅ نه خفه کېږم مرورېږي خو که نه او غوسې یم ټولې په ما کې نو زما نور څوک دي نو زما څوک دي ستا خو بیا هم دغه ماشوم شته که نه خو دا راته ووایه چې دغه ماشوم دی څوک ښه نو واوره د خان بهادر حبیب الله خان وسی د حبیب الله خان وسی او تاسو کره او د خپل مور پلار روزانه جګړو نه تنګ شي نو عجز ما کره ځان پټ کي ټول دنیا لخوله بندولې شو او بنده کړې مې ده خو دی خپل دوی چې دا خپله ژبه ګرځول شروع کړې دي نو د دې په علاج نه پوهېږم پوهېږم خان بهادر صاحب زه به یې پوهېږم ته به یې څه پوهېږې سړیا خبره به سره وکړم کنه خان خبره کولی کې څه بدیت دی زه وکړه ورسره خبره نو خو هغه ګورې منلو والا نه دی یاره چې د دې چا داسې به بله بله اغېسته دی دا ما پخپله پخپله تاسو ما څنګه خان بهادر صاحب دغه دومره حالات تعلیم ته ضرورت څه دغه لسم دولسم والا ډېر شی و بس په خبر د بابا شه وي تاسو خبر به خې درسته ده تر ټول څوک دی دومره لوی تعلیم دی په کتابونو کې وسه اثر دی نه خان بهادر صاحب څه خبروم سړیا خو چې سبا د کامیا د صوبایي اسمبلی الیکشن را روان دی او کچره قابلیت چې دی نو څوارلسم نه شپاړسم شي نو زه لاجور خان نه صحیح انور خان صحیح ستاسو خیال په خپل ځای صحیح و خان بهادر صاحب خو چې د انور خان خیالونه به بله بله شو نو بنده څه وکړي زه ته ورسره خبره وکړه نو که په خبره پوه شو نو ټیک ده ګنې نو تاله دکه د دې بخچي ګلونه بدرو یو رنجینه تا نه چې سم خبره شوې ده ولې ما روان وکا قران نه دکړم څه سم دې نه دکړم خان دا خو راته وای کنه چې دلته چا انتظار کیږي د کینګ اف یونیورسټیز هم ستا انتظار مې کولو ستا اخو شبانی ګرلا خو انتظار د نورو خلکو دی یادې ما زه د چا انتظارونه نه کوم او بیا د داسې انسان چې هغه نه پخپله کینګ دی خو پلار چې دی نو هغه د کینګ نه کم نه دی خو هغه د کینګ خلاف دی د دې قسمه د بادشاهۍ د نظام هم لکه مکل جینې ایوب صابر صاحب وایي هو چې شبو نه کورونه نه جوړېږي په هوا کې محلونه نه جوړېږي په خبرو هېڅ نه کېږي راځه چې ځو تا ته پته نشته نه د څه اوس خو هغه وایي چې ما د خپلې نامې ځمکه د دې دپاره خرڅه کړې ده چې په دې د نادار دپاره څه کار وکړم وکه مکلی جینے واقعی چې ته د خیالونو په جوټو ځانګې ګوره هر یو کار په عمل کېږي په خبرو نه راځه چې ځو صبولي صبر وکړه اوس په خان مو ان شاء الله خدای به خیر کړي السلام علیکم خان بهادر صاحب وعلیکم السلام سیدی لیکو خیرو خیر خو دې خیرو جی دا سیدی راغلو نو سوي سیدی
دیوی جی لگی پیسی میں پکار دی پیسی وہ دی ماسا دا پیسو خدا نا دا سر خان بادر صاحب تاسو تا خو پتا دا چی زمائی کیو زوی دی دیر سخنا جوڑا دی خار تے وڑا ما جرنیلی اسپتال تا نا تا دی دا پرزا دا کور روک تی دم خوار شیلا خو ما وی جی سا ضروری خبر آدھا خان در دیر جڑا پریاد کولنو خان جی پا خود اے باورو کا زوی میں دیر سخنا جوڑا دی دیر تکلیف تے وطا خان جی تا زیرولا سندو ریڑا میں راوستی ہوں وہ ڈاکٹر روی اسپتال تیرا سوا گنی نو خود امکا اسم نشتا سڑیا جوڑ بشی تاسو نبر آگا ڈاکٹر سدے آگا شیرولا دے کسے دے آگا تے او خایا کنا او مغجو آئی بھی کڑے دے سہر اوی چی دا زما کار ندے دا خار جرنیلی اسپتال تے بوزا دا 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 خیٹ اپریشن دیر ضروری دے سہر ورکا شیرو کے سرو پینزے سو روپے دس رئی ہاں پینزے سو روپے خلما ورکولے خودیوی چی پدی بانے کار نکی نا چی پا پینزو سوی کار نکی گی نور سخواڑی خان جی دی پینزش پک زر روپے گواڑی دا اپریشن کار دے سیب دا خار خبرہ دا زرگونو نا بغیر چر تا کار کی گی خان امسر زرگونو چر تا دی سڑیا کدگا پا دی پینزو سو دی کار کی گی نو دینا والا پا خود بشی و پتا بشی خان بادر سیب زما دا زوید چون بچ کر تغیی کی یو دارندو سرگوخ کنه خان بادر سه شروع ورکه دلیو زر روپی زمان طرف نه دی خلکو نصره دا سپا آسانه چه تخلصی کلا یو بانا و کلا بلا بانا خدا پاکا سلیم گری دی بخواد پیدا کریم چاہتا پر یاد رکھا پزر روپے چرتا کار کی گی تزوی دا چند دا بچکوڑ دا پارا پیسے دا چانا والا سمر شور کبھی بسر سمر شور کبھی بسر زستا سوٹو ملگر دیر مشکری دا آفیس زمانہ بلکہ زمین دا ٹوبو ستا سو آفیس دیر دې مقصد زموږ ټولو مقصد دی زه غواړم چې زموږ ټولو مهنت دې کلی کې یو بدلون راوړي یو تبدیلي چې کوم اسد لا شو دا زموږ د ټرسټ یو ښکلی ابتدا د سرجي دا عمر علي بيبي دا ملګری دې ما په اوس خندا کوي نه نو احترام هم پکار دی کنه دا وخت د دې ادارې د چیف ایگزیکټیو حسین ناسي خو چیف ایگزیکټیو زه نه یم یو بل بنی آدم دے بل بنی آدم تگا سوک دے تو وہ ایک نا سکندر اختر علی خان سکندر خان ہوں نے نبیہ بل سوک دے بل سوک کی دیشی انوار سے دیر اہم بنی آدم دے ندی کو سی اصل حق دارو ماغ دے خفل اللہ غاڑا نیک دی دا سوک دے دیر قابل دے خفیل اللہ تیار نہ دے زو سکندر او دکلیو سو مشران بولا پجرگا ورزو انشاءاللہ غار بکی دے